اپریټرز د زموږ سره دویمه ویډیو ده صحیح ده دا وایي په اخر کې تاسو سوال ته ځواب تراسم صحیح ده تاسو کوم کسان سوالونه لري اخر کې راځم اوس اپریټرز زموږ سره دویمه ویډیو ده او تیر ویډیو کې موږ اریتمیتیک اپریټر او اسایمنت اپریټرز موږ پرونو ویلې نن موږ کمپیریزن اپریټرز او په لوجیکل اپریټرز باندې خبره کوو کمپیریزن اپریټرز څه ته ویل کیږي لوجیکل اپریټرز څه شی دي اریتمیتیک او اسایمنت اپریټر موږ مخکې ویلو په دې دواړو کې سوال نشته که نه کوم سوالونه چې لري هغه په اخیر کې درته وایم مطلب اخیر کې سوالونو ته راځو او پاتې شول کنډیشنل اپریټرز او ټایپ اپریټرز ډبل اورز وایو صحیح ده نن سیده کمپیریزن او لوجیکل اپریټرز باندې خبرې کوو اول راځو کمپیریزن اپریټرز ته خو مخکې له دې چې کمپیریزن اپریټرز درته کار کوم اول باید کمپیریزن اپریټرز وپیژنو چې کمپیریزن اپریټرز څه شی دي څه ته ویلی کیږي ولې کمپیریزن اپریټرز وایو او څه کار څه دپاره وایو څه دپاره زده کوو کمپیریزن اپریټر آر یوز ان لوجیکل سټیټمنټس ٹو ڈیٹرمائن equality or difference between variables or values comparison operators chidi comparison operators mung istifada kahu use kahu id sada fara the logical statements da fara yani kum logical statement chidi ad agi di equality or the difference yani matlab da che agi equality tar change kawal chi kawal yani masalan de do variable na di da agi equality chi kay che ay da variable la de sar masavi de kan de آیا دا وریبل مطلب ایکس وای آیا ایکس لی دے کہ وای لی دے یا دا وریبلونو اغه ویلیوز چی دی اغه تاسو سره مقایسه کوي یا دا غو د دوړو ترمنز ډیفرنس ګوري فرق ګوري مطلب کوم یو زیات دے کوم وړ کې دے کوم زیات دے کوم کم دے نو د دې لپاره مونږ سی وایو د دې لپاره مونږ کمپیریزن اپریټرز وای مثلا ګوري دلته زمونږ سره پا ایکس کی سو سٹوڈ دی پا ایک وار ایکس او دی ایکس کی پینزل سٹوڈ دی یو بل واری پل دی دی وائی پانم بانی اگر کی پینزل سٹوڈ دی بالکل ریکارڈ کی گی صحیح دا بل زمونگ سر بل چی دے زمونگ سر پا دی وائی کی پینزل سٹوڈ دی وہ زگورا ما سی دلتا ایکس لوی دے کا وائی لوی دا کزا وہ دلتا گورا ما چی ایکس لوی دے لوائی نا کزا دا سی دا لکا ما چی ایکس لوی دے لوائی نا وس دلته کی مخ کړه دي چې دلته کی ریزلت مونږ سره شو شي ستان تاسو کومه چې آیا ایکس لوی د لوای نه کنه مطلب د دې جواب بچي وي ایکس لوی د لوای نه وای دی وای دی نو د دې جواب بستا په نظر چي دی چې ایکس لوی د لوای ان دې جواب وای ایکس لوی د لوای نه یعنی ایکس لوی د لوای نه خو فالز مونږ پرټ کی ځکه ایکس لوی نه د لوای نه کنه که چیرته ایکس لوی وی لوای نه خو مونږ ته ترو پرټ کی یعنی کمپیریزن اپریٹرز کی زمون سر کمون ہر کار کو اگر رزلٹ کیا وہ زمون سر ترو بھی یا زمون سر فالز بھی نو دل تک ہم زگورم چے ایکس لوی دل وائی نا دا زمون سر ترو دے کا فالز فالز دے زکا ایکس لوی نا دل وائی نا کچیر تا چی کبھی کچیر تا دسی لکی چے ایکس چی دے کچھ نئے دے لوائی نا اس دے اگر آوٹوٹ منتا سر آکوی اگر منتا ٹرو پرینٹ کی گی اما کزر دسی بھائی ما مثلا کدر تزولی کم لس چی دی دا زیاد دی لشلو نا وز دی ریزلٹ زمون سر سو دے ریزلٹ زمون سر فالز دے نو دا زمون سر غلط دے او دا زمون سر ترو دے رازو چی کمپیریزن اپریٹر زمون سر پا جاوا سکرپ کی کم کم دی کمپیریزن اپریٹر زمون سر دا دی دو مساوی دری مساوی ندایا مساوی چی ناٹ مساوی ہوتا ویلے کی ندایا دو مساوی چی ہر یو مانی تفصیل سر خبری کو ندایا دو مساوی او دل دکی زمون سر گریٹر علامہ دا بیا لیس علامہ دا او دا ہم زمون سر گریٹر ایکوال علامہ دا دا ہم لیس ایکوال علامہ دا راجو هاریو باندې په تفصیل سره خبرې کوو چې دوا ایکوال یعنی س دوا ایکوال چې دی ګورل ته دوا ایکوال لیکل شوی دی دې مطلب دا دی چې ایکس اف د ویلیو اف ټو اپرنٹ ار ایکوال اور ناٹ اف یس دین د کنډیشن بیکم ټرو دلته وی اف اول نه ته اپرنٹ لیکل شوی دا اپرنٹ څه ته ویل کیږي ګورا کزه دلته ولي کمام پس کدي چې ما واخست دلته زوی ما وای مساوی ده دوا جمع درې سره اوس ما د سې اوس ولیکل دی ٹولی معدلے تا سوی لے کی گی دی ٹولی معدلے تا آپریشن وائی دی ٹولی معدلے تا آپریشن وی لے کی گی ٹولی معدلے تا آپریشن وائی او دل تا دا مساوی او جمع چی دا دی تا دا آپریٹر رونے دی آپریٹر دی آرہت میں تک آپریٹر مخ کیوئے لیکن چی جمع زمان سر آرہت میں تک آپریٹر کی رازی مساوی چی دا زمان سر سشی دا مساوی زمان سر پاس آمین آپریٹر دی یعنی دا زمان سر آپریٹر رونے دی او جمع دا دوا او دوا او دا غسی دے دوا او دری دا چیه دی دا اپرنٹ دی چی پا دی بانی دا عملیہ سکی گی تر سرا کی گی نو زمان دے خبری حدب دا دے چیک ایف دا ویلیو آف ٹو اپرنٹ دی دا دوا اپرنٹ نو آگا ویلیو چی کی گی
آر ایکول اور ناٹ چدا سر مساوی دی کنے دی کچیر تے سر مساوی دین دی کنڈیشن بیکم ٹرو کچیر تے مساوی ہو سرا کنڈیشن ٹرو دے کچیر تے مساوی نہ ول نو کنڈیشن سم سر فالس دے یعنی کچ سو تا نو تے پوس کی سی ایکول اپریٹرز ست ویلے کی نو ایکول اپریٹرز تاس ورت ویلے شی چی ایکول اپریٹرز سی دی دا ہا وقت دا کنڈیشن سم سر ٹرو کی گی کلے چی دے اے او بی ویلیو دوڑ سر سی وی دوڑ سرا مساوی بھی ہاں دلتا شو اوکے دلتا منگا پا خبر کول پا ایکوال باندے صحیح دا نو ایکوال چی دا ایکوال یعنی دو مساوی مطلب دا دے سی اے او بی دوارا سر چی دی مساوی دی دلتا اس وی ناٹ ٹرو یعنی دا مساوی ندی ولی زکا دلتا کور دلتا لاندے میں ویلیو لکلی دی دی اے کی زمون سر لس ٹور دی او پا بی کی زمون سر شل ٹور دی یعنی دل تک دی اے قیمت چی دے آغاز مونگ سر لاز دے او دی بی قیمت چی دے آغاز مونگ سر سو دے شل دے نو دل تبایی سی اے سی دے اے او بی دوارا سر سی دی مساوی ندی یعنی داغ دو مساوی چی دی آغا ایکوالیٹی سر گوری یعنی اے او بی مساوی کچی تا مساوی ویل مونگ تا ترو پرنٹ کی که مساوی نوال پالس پرنٹ کی او دل تبایی ناٹ ترو زکا مساوی ندی چی دی قیمت لاز دے دی اے او دی بی قیمت شل دے ناٹ ایکوال ناٹ ایکوال دی ندایا مطلب دے ناٹ سیدہ ناٹ ایکوال مطلب دا دے کچیر یعنی دا وہی چی اے مساوی نہ دے لبی سر بیا دا تر سر تے ریڈ کا سیدہ چی کیف دا ویلیو آف ٹو اپرنٹ آر ایکوال آر ناٹ دا چی کوی چی دا دو اپرنٹ ٹو نو ویلیو سر ایکوال دی کہ ایکوال نہیں دی سیدہ If the value are not equal, کچیر تے دا ویلیو سر ایکوال نوی کچیر ایکوال نو مونگ دا ترو پرنٹ کی گیا then the condition become true nu kache tam ye da condition sam sar se ki true ki ka dwar sar equal no condition mung ta true print ki ki zak dil ta idi matlab da de si why da a si da da masavi na da not equal matlab masavi na da labi sara no didi matlab si didi a less da aw di b shall da yani a masavi na da labi sara masavi na di kana kache to masavi bhi bi amun sar se print ki ki bi amun sar false print ki ki ama wo true print ki ki تروزه که پرنٹ کی چی دیدی مطلب داده چی اے مساوی نه دلبی سرا او دل دکی دابل چی دی گریٹر آلاما مطلب داده سی تا چیک کوی دل دکی وی گورا اف چیک اف دا ویلیو آف دا لیفت آپرنٹ از گریٹر دین دا ویلیو آف دا رائٹ آپرنٹ اف یس دین دا کنڈیشن بیکم ٹرو کچیر تا دی لیفت سائیڈ تا لیفت سائیڈ تا سی ہر چی وی کا آقا چیر تا زیاد وی right side na the right side ta char se bhi aur us the left side ta chide al tak zamun sar last prat di aur the right side ta zamun sar shell di jab tak mas koi kam last aur shell de ke a value last ta aur the b shell da yani khi tarat ta zamun sar shell di aur chap tarat ta zamun sar last prat di se na nudal tak us de aga jawab chade not true yani false de wali false de zaka chi last dir ne di la shell na yani a chi de lui ne de la b na اور پس ہم دسی دا لسٹ ہم دسی دے لسٹ دام چی کوی کچیرتا یعنی لیس علامہ چی دا دسی لکھ لے کی کچیرتا اے چی دے وے یعنی رائٹ لفٹ طرف تا چی ہر چی وی کدا چیرتا کم وی لے رائٹ طرف تا نو مون سر پرنٹ کی گی ترو کنا مون تا فالس پرنٹ کی گی اس دل دے کسی مون سر پروگرام ہم ترو دے سکا دی اے قیمت چی دے لس دے او دی بی قیمت زمون سر شل دے نو دل تا وے چی دا اے چی دے دا اے یا لس چی دی دا لگ دی لدی شلو نا یا دی بی نا دا زمون سر ترو دل تا مون تا سکی گی مون تا پرنٹ کی گی بل زمون سر دل دکی greater than equal دا ایدی مطلب دا دے یعنی حاصل چی لفت طرف تا پراتے دی دا لرائٹ طرف نا دیر دی یا و سر مساوی دی یا دیر دی یا مساوی دی کچیر تا دسی او ترو دے کنا فالس دے اس کے دل تا زمون چی کو لس کزولی کم چی لس زیاد دی مساوی دی لبی سر آیا لس زیاد دی لبی نا ندی نا زیاد دی نا مساوی دی یا با زیاد ہوئی یا مساوی کہ زیاد تو ہم ترو دے او یا کہ ایکوال ہم ترو دے اما دل دکی کنڈیشن دسی دے چی دل دکی لس چی دی نا زیاد دی او نا مساوی دی لشلو سرا نو دل دکی زمون سر سپرنٹ کی گی مون سر دل دکی آغا ناٹ ترو یا فال زمون سرا پرنٹ کی گی بل زمون سر لیس دین ایکوال دی یدی مطلب ہم ہم دسی دے ستوائے چی اے چی دے تا چی دے کم دی یا مساوی دی لبینا یعنی ہر سے چی دی رائٹ طرف تا پراتی دی یا آغا لدی اے سر یا مساوی دی او یا دی اے نا لوی دی نو کچیر تا دسی وو
ترو دے کنا فالس دے اوس کے منگا چیک کو نو دے اے اے کے زم سر لاس پرات دی او لاس لگ دی یا مساوی دی لشل نہ صحیح دے چ مساوی نہ دی اما کم خودی کنا زم سر پروگرام چھ پرنٹ کی ترو گزنا شم دلتا وی اس کو ترا شما او دا کار زتا اس پریکٹیکل دے کی یو مثال سرکار کم تو اس تو بتا موضوع کلیئر شی گڈ زرا اعظم دم یو فائل دے تے اخلم پر اس کا ماکس دا انڈیکس 2.html او دلتا ہم دایا و انٹرپریس کی دا کورتا سوری لکھا لکی کی دیش دی میلا سٹرکچر چی دے دا میں پاک دے زینا ہم زور توائم سے دلتا زور تلی کما دلتا سکرپٹ ٹاک میں اوپن کا سکرپٹ ٹاک میں بیرتا کلوز کا دلتا ما یو وریبل واخست دی ایکس پا نم باندے او پا دے کی ماہو لکل پاس کا شل دلتا میں او بل وریبل واخست او پا دے کی ماہو لکل وائی او پا وائی کی مالتا سٹور کرل لس سیدا اوز دلتا گوری زی چی کوما سی آیا داغا ایکس لوائی سر مساوی دے کنا نو دلتا زی یو بل وری بل جوڑو ما یو بل وری بلم جوڑا والایشی سیدا که بل وری بلم جوڑا ہے زپر کما بل وری بل واقعی یو بل وری بل مواقعی دے زی پنم باندی اوزور توائی ما سی زی یا زی ناخلما زی ناخلما دلتا زی ڈاریک لکما ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ او پا دے کی دننا دلتا زی لکما سی ایکس مساوی دا لوائی سر ایکس مساوی دا لوائی سر زرا زند تے رائٹ کلک کوما او اوپن وِد لائیو سرور دا کوما لائیو اوپن وِد لائیو سرور یا لارج فولڈر چے ہر چیتا جوڑ کڑا دے اگم فولڈر کے انڈیکس 1.html انڈیکس 2.html پیدا کا وا اپن ڈبل کلک کو اوپن کا ما رائٹ کلک اوپن وِد لائیو سرور کل تے زمون سر چے راغل کل تے زمون سر فالس راغیو صحیح شو اوس دا میں کلوز کو دل زرا زم لاندے خو مخکل دے چے زدتا دل تے کے درے اپریٹر بانے خبر ہو کما دیزے کیوں کری دیزے کی فیس بک پیج دے سیدا دا فیس بک پیج دے کمپیوٹر سے کمپیوٹر لو استاد اجمل حمدان سرا دا ہم بے سر لائک کی او سان کی کچے تم وقت پیدا کر بے دا چینل ہم سرا سبسکرائب کی چن دا دیک زم سر کوم نوی کوم یعنی کوم نوی کوم پروگرام نے چ شروع کی گی یا کوم پروگرام نے چ مون اینڈ کو باقی کوم کوم سرٹیفیکیٹس چ ورک ولا کی گی یا زم سر کوم پروگرام نے نوی شروع کی گی ہم دل کی تاسو سرا شیئر کرو سیدا نو دا سر حتمان لائک کی دا ہم سن کیو سرا سبسکرائب کو دور کی دلتا زمون سرا فالس پرنٹ شو فالس بلی پرنٹ شو فالس زمون سر زک پرنٹ کی گی سی اے ایکس سیدا لوائی سر چھے دا مساوی نہ دا کچی تو دوار سر مساوی دی نو دلتا زمون سر ترو پرنٹ کی گی اما وہ زمون سر ترو نہ پرنٹ کی گی کزر آشم دا دوار سر مساوی کم گورا وہ دوار مساوی دی کا نا مساوی دی کزو گر ماتل دا ترو پرنٹ کی گورا مون سر ترو پرنٹ شو دلتا زر آزم دیزی کی بارا دلتا زلی کما ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ او پدی کن نہ دل تما ولیکل ڈبل کوٹ کی میں ایکس واچو او دل تما ولیکل چ ایکس مساوی دے دل تا ہم ڈبل کوٹ او دل داخل ما بی آر او دی زے کی دل تما ولیکل ایکس دل تا گوری داش داری کل ضروری دی چ دل تا کی دا پلس بس واچو یا دا ضروری دی زک دا کنکٹینیشن دے چ دا بعد تولی کی چ دا لدین در سر جدا کی دا لدین جدا کی کنکٹینیشن دل تا نکل ضروری دی دا بس دی زنا کافی کما کنٹرول سی او دل تا کلان دی پیسٹ کوما دلتا ہم سمی کلون پاتے دے او برا ہم سمی کلون او دیزی کنے دے دلتا ما واخست سیدھا قیمت دی وائی دے او دلتا با ہم تا وائی لیکی پیج میں کنٹرول ایس کر کزلتا راشما اگر زم سر ایکس او دا ہم وائی او دیزی کی زو دیزی کی لیکم ازا دلتا ڈبل کوٹ دلتا زور تا وائی مسی ایکس دو مساوی یعنی دلتا کی مونگ سر کم دو مساوی او دلتا ہم بیتا پلاس او دلتا ہم یو جمع او دې ځکه کوم ځ یو بیا را چوم دلته جمع او دلته هم بیا ستا سوال مخ کې هم داو او ستا سوال هم دلته حل کیږي دلته دا جمع دا شین من بلې لیکل ګور کدا جمع نه پیج می کنټرول اس ګور دلته کې ایرر راکې ځکه دلته باید جمع دا جمع کنکټینیشن دا چې د کنکټینیشن دا پاره چې دا کوډ باید له دې کوډ نه جدا کی او دا کوډ باید له دې کوډ نه جدا کی کدا چې ته ونه لیکي دا کوډ بیا یو ځای کیږي مطلب دا چې پم پام کوي چې دا ټول یو کوډ دی کزه پیش کنټرول اس کوم درته راشم ګور ته مو سره فالس کیږي فالس لیکل کیږي چونکی دا ډول زمو سره ترې نه دی یعنی ډول شل شل دی کنه او دلته موږ ورته ویلي چې ایکوال ولی زمو سره فالس راځي ځکه چې دلته کې دا جاوا سکریپټ د سی پام کوي چې دا پلس ته دا غوړ جمع کوي دا شی له د سره جمع کوي او دام له د سره جمع کوي چونکی دا خو جمع کیږي نه دام سترنګ دی او دا زمو سره نمبرز دی نو دا ته بیا پرنتیس قوسونه کې واخلہ چې دا کنفیوز نشي صحیح دا مطلب دلته پرنتیس قوسونه کې واخلہ اوس دا د سیفام کې وی چې صحیح دی وګورئ دلته کې تاسو سره ترو راغی اوس
ولی تر هغه ځکه اوس موږ پروګرام صحیح دی نو دلته کې دغه یو قوس د کوم ځین اضافه راغلی دی دا تاسو چیک کوي دې ځکه موږ سره دا قوس مې دلته دی کې اخیستی نو دا مې دې نه پاک پیج مې کنټرول ایس کړ ورځ موږ سره دلته کې شو کېږي یو بل کار زه کوم دلته کې دا قوس اخلم صحیح ده ضروري نه دی ما دا پروګرام لږ ښکاري پیج مې کنټرول ایس کړ یعنی دا وګوري چې دې کې دلته کې ایکس وای دا دواړه مساوي دي موږ سره تر پرنټ کېږي اوس زه راځم دا مې کافی کړ کنټرول کنٹرول ایکس میکر دا میں کنٹرول وی کا بیٹ دلتا کنٹرول وی اوکے اوز زو غانم چی دلتا کی چک کما سی آیا ایکس لوی دل وائنا کنا اوز دلتا کتا چک کے چی ایکس لوی دل وائنا آیا ایکس لوی دل وائنا دوڑا ایکوال دی منتا سپرنٹ کی گی منتا شاید ایکس فالس فالس زکا فالس سی ایکس لوی ندل وائنا زکا ایکس چیر تا لوی وائی پیا منتا سپرنٹ گروز ایکس لوی آچو ما دلتا راکلم ایکس میں دیر شو آچو اوس موږ ته څه پرنټ کېږي ترو اما دا زموږ سره فالس شو ځکه چې دا دواړه سره مساوي نه دي مساوي نه دي زموږ سره فالس پرنټ کېږي دلته زه راځم اوس دلته کې لاند زه همدا لاین کافی کوم کنټرول سی او دلته لاندې مې کنټرول وی کوم دلته زه ورته وایم سي ایکس چې دا کوچنی دی له وای نه او دلته هم زه ورته وایم سي ایکس کوچنی دی له وای نه پېښ مې کنټرول ایس کو آیا ایکس کوچنی دی له وای نه نه ځکه ایکس چې دا لوی دی له وای نه دلته ګور ایکس لوی دی له وای نه سره ترو پرنټ شو زه د ایکس کوچنی دی له وای نه وای نه غلط دی فالس نه تر هغه که ته اوس دلته کې راشي او دوه ګور که دلته زه دا واچوم او دې ځای کې زه ورته وایم سی ای یعنی لوی دا ایکس لوی دی یا مساوي ده ایکس لوی او مساوي ده ایکس لوی ده کنه ګور که چیرته لوی نه نه دلته کې اوس ګور اوس خو لوی دی ایکس چې دا لوی ده یا مساوي ده که دې دواړو کې یو کنډیشن بای تھری ګور زه راځم دلته کې دلته زه دا دواړه څه کومه دواړه دیرش کومه که دواړه زه دیرش کومه بیا هم ماته ترو پرنټ کیږي دا ګورې ترو پرنټ شو ولې ځکه دلته ګورې ایکس که چیرته زیات نه دی نو مساوي هم دلته لیکلی شوې ده یا به مساوي یا به زیات وي که زیات نه دی مساوي خدای کړ نو موږ ته ترو پرنټ کیږي پوه نه شوې صحیح شو او دلته نه دی که ته چیرته داسې اچې زه ورته وایم چې ایکس چې ده ایکس کوچنی دی یا مساوي دی कुछ नहीं था x x कुछ नहीं था ना सर द्वारा मसावी थी न दीदी दीदी जवाब बस ही दीदी ये जवाब x स्टाफ का नजर x पर ट्रू सर ट्रू वाली ट्रू पर हम अगर स्टाफ करते हैं कि आप मसावी یا بل کوچنی دی دغه ایکس لواینا بالکل ستا جواب صحیح دی ترو دی ځکه که چیرته دا یعنی دا ایکس چې دی کوچنی نه دی کوچنی نه دی دا خبره دی صحیح ده اما مساوي خو دی کنه سره بالکل دم زموږ سره ترو راځي یو درې مساوي دی که چیرته درې مساوي ول دوه مساوي خو مې کار کړل درته که دسی درې مساوي ولري دسی ای درې مساوي مطلب څه ده درې مساوي دسی کوي سلایډ کې درې مساوي وو درې مساوي نه وکي इद्रे मसावी मतलब दा दे से हम डेटा और हम डेटा टाइप द्रे द्वाड चिके कैसे पेज कंट्रोल एस कम कोरा दस स्क्रॉल कम दल दोगर मुंग तो त्रू रा कई वली त्रू रा कई दे एक्स टाइम अच्छी रे दे एक्स टाइम अच्छा जमुंग सर देश ते दिवाय टाइम अच्छा हम देश ते सही दा द्वाड इक्वल रा गली द्रे इक्वल मतलब दा दे इदी डेटा टाइप हम चिकी गी डेटा टाइप छिया दा इदी एक्स डेटा टाइप छिया दा डेटा टाइप ویلیو نہ خم ڈیٹا ٹائپ ڈیٹا ٹائپ ہم ویلیو ڈیٹا ٹائپ ہم ویلیو سٹرنگ دے بولین دے او نمبر دے وغیرہ آرے ہو ایدی ڈیٹا ٹائپ اس چیرے نمبر دے بالکل دیدی ڈیٹا ٹائپ زمون سر چیرہ نمبر دے او دیدی ادوارو ڈیٹا ٹائپ زمون سر نمبرز دی خو که زه راشم او دیدی یو ډیټا ټایپ ورته چینج کړم ډیټا ټایپ څنګه چینج کیږي صرف دې ځکه کې نه ده زه ډبل کوټ کې اخلم ډبل کوټ کې مې واخیست ډیټا ټایپ چې ده ډیټا ټایپ دیدی چې شو دیدی نمبرز ایدی چې ده ډبل کوټ کې مې واخیست دا کې ورشي سترنګ کنه نو ڈبل کوٹ کی چیز واخست دا غیر ڈیٹا ٹائپ چھے شو سٹرنگ دے نو دلتا داو زمان سارا سٹرنگ دے اوز دلتا کی نہ دے ہم آگا ویلیو چک کئی چی دے کی چھے پراتی دی دیرش دلتا دیرش تی کنا او دلتا دیرش تی نو دلتا دی دوارو تیزے کسی سے بل کار کو من رازم آم دلتا دیزے کی ڈبل کوٹ کی دلتا لی کم دلتا
سی دی دی ایکس چی دا زمون سر نمبر دے یہ دی ڈیٹا ٹائپ نمبر دا او دل تا میں گولی کل سی دی دی ڈیٹا ٹائپ زمون سر سٹرنگ دا پیج میں کنٹرول ایس کرا زم دل تا گورا تو گوری دی ڈیٹا ٹائپ نمبر دا دی دی سٹرنگ دا دل تا گور چی پرنٹ ترو دل تا گولی ترو پرنٹ کی گی زکر دوان دیرش دیرش دی خود دل تا دو مساوی دی کدر مساوی بیا دی دی دوارو ڈیٹا ٹائپ ہم گوری کسی دا پیج سکرول کما ڈیٹا ٹائپ دا زمون سر دل تا فالس راکی ولی زکر دی دی ڈیٹا ٹائپ نمبر دا ہم دی دی سٹرنگ دا نو زکر دوارا ایکول دا مطلب یعنی ایکول نہیں دی مکتا دلتا سب پرنٹ کئی دلتا مکتا فالس پرنٹ کئی ایکول نہ راکی ایکول زکر نہ راکوی چی دا دوارو ڈیٹا ٹائپ سر سیم نہیں دی یعنی دی ما دی خبری حدب دا دے سی دری مساوی ہم نمبر چک کوی او ہم چی چک کئی یعنی ہم ڈیٹا ٹائپ چک کئی ہم اغا ویلیوز چک کئی ویلیوز دی پا دوارو کے دیش دیش پراتے دی دا خبر دی صحیح دا اما دے کی دا نمبر دا دی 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 سٹرنگ دا نزکتا تا فالس پرنٹ کی گی دا شاین مهم دی کہ پدے پانے پوئی نشو بے ایڈوانس پاندے نپوئے گئی صحیح دا خام دا اوزا ہم سرا کمپیریزن آپریٹرز کم جی کی سوال پختنشتا رازو لوجیکل آپریٹرز تا چی لوجیکل آپریٹرز ہم سرا پا جوا سکرپٹ کی کم کم دی لوجیکل آپریٹرز چی دی پاگے کی زمون سرا اینڈ یا آنڈ دے اینڈ ورتا وائی یا آنڈ ورتا وائی سچ ورتا وائی بل زمون سرا اور دے او بل زمون سرا ندایا یا نوٹ دے چار ستا سو ہوتا وائی اما دیتا نوٹ بھی لکی گی رازو اول اینڈ آپریٹر تا چی اینڈ آپریٹر سے تبھی لکی گی اے بوت دا آپرنٹ آر نان زیرو دین دا کنڈیشن بیکم گوری دی دی مطلب دا دے دے آنڈ یا اینڈ چی دے دا ہاں وقت دا زمون سر ترو دے صرف زان سر دس یاد والا را دے زی کے بزر تا نوٹ بھی لکم سی کچیر دا تا اینڈ آپریٹر گو رے پا اینڈ آپریٹر کے یعنی اینڈ آپریٹر کچیر تا تاسو اینڈ آپریٹر گو رے دل دا زر آزم دے زی کلی کما گورا دا بزر لگ زوم کم کاری دا ہاں بارہ چکار گور دے زکی زلی کم دل تا نہ دے دے اینڈ آپریٹر کے پا اینڈ آپریٹر کے یا زر آزم دل دا پینٹ تا چدا تاس دا لگ دا غشی سی دا واضحی زل گٹم اینڈ آپریٹر چی دی دا بتاس پا ایکسل کی ہوئی لی گور کزا اینڈ آپریٹر تراشم پرس کا دل دا زمون سر کنڈیشن دے اولینے کنڈیشن ترو او دل دے کتا اینڈ آپریٹر یوز کرو پرس کل دا ما اینڈ آپریٹر یوز کر اینڈ آپریٹر ما یوز کر دوائم کنڈیشن زمون سر چیے بھی پالس دے ایدی ریزلٹ بے چیے بھی ایدی ریزلٹ زمون سر آ فالس دا او بچیر اولینے کنڈیشن ترو بھی او دوائم کنڈیشن زمون سر یعنی اولینے کنڈیشن چی دے آغا زمون سر ترو دے دوائم کنڈیشن ہم زمون سر ترو دے ایدی ریزلٹ زمون سر سشے دے ریزلٹ زمون سر ترو دا اولینے کنڈیشن ہم ترو دے دویم کنڈیشن ہم ترو دے مون سر ترو دے کچیر تا اولینے کنڈیشن زمون سر فالز وی گورا کہ اولینے کنڈیشن زمون سر فالز وی دویم کنڈیشن زمون سر چیے دے دویم کنڈیشن زمون سر ترو دے نو دے دی ریزلٹ زمون سر سے شیرہ زی تشریح کون در تا پاخر کہ دی کنڈیشن زمون سر فالز دے کچیر اولینے کنڈیشن ہم زمون سر فالز وی او دویم کنڈیشن ہم زمون سر فالز وی دی دی آغا ریزلٹ زمون سر سے شیرہ زی دی دی ریزلٹ زمون سر فالس دے یعنی دا پا کم وقت کی زمون سر ترکی گی پا ہاں وقت کی ترکی گی چی سمرا کنڈیشن پا کیوی چی ٹول کنڈیشن نا ترو ہو سی گی دل تک زمون سر اگر دو کنڈیشن نا دی دوارا ترو دی نو زمون سر پروگرام ترو دے نور سمرا کنڈیشن نا چی پا کیری کچری یو کنڈیشن ہم غلط چی پروگرام زمون سر غلط را سی گورا کچری دا دری کنڈیشن نا دی کدری کنڈیشن زوی دی زکی زلان دی رازم گورا اولینے کنڈیشن زمون سر ترو دے دویم کنڈیشن پرس کا دویم کنڈیشن ہم زمون سر ترو دے اما دریم کنڈیشن زمون سر چیا دے فالز دے دی دی ریزلٹ زمون سر چیا دے فالز دے کچیر اول کنڈیشن ترو را گئے دویم کنڈیشن زمون سر را گئے فالز او دریم کنڈیشن زمون سر چیو دویم کنڈیشن زمون سر دل تر را گئے ترو نو زمون سر دی اگر ریزلٹ سے شی رازی ریزلٹ زمون سر دی فالز رازی ریزلٹ ولی فالز رازی زکا پا اینڈ آپریٹر کے سمرا کنڈیشن چی دی ٹول کنڈیشن نا باید صحیح وی کچری یو کنڈیشن ہم غلط وی زمون پروگرام چی دے زمون پروگرام غلط دے گور دل دکی ماولی کر دل دکی دا ٹول زمون سر ترو تو راغلال دل دا زمون سر فالز دے دل دکی دا زمون سر فالز شو صحیح شو
دیز وی کیپرز کا دا کنڈیشن ہم زمون سر فالز دے دا کنڈیشن ہم زمون سر فالز دے نو دل کی زمون سر ٹول شے شو فالز شو کچی راول نے کنڈیشن فالز وی او دل تک دا دوام کنڈیشن زمون سر دام زمون سر یعنی اول نیت وک دام فالز دے دام فالز دے دا تھرو دے بیم زمون سر فالز دے کچی دا کنڈیشن زمون سر فالز وی او دا کنڈیشن ہم زمون سر فالز دے ٹول فالز دے نو فالز کچی دا کنڈیشن زمون سر تھرو وی دا کنڈیشن ہم تھرو دے نو دام زمون سر تھرو دے एंड ऑपरेटर माने पुश हुई सुमर कंडीशन ने चित असर दी टूल कंडीशन ना पाई थ्रू भी मसलन यो था यो कास्पल प्लार जुई तवई जि मतलब तब बाय पहंतुन के हम बाय अवन नंबर राशे हम बाय अवन नंबर हम दी पिस दी ल नवीन बाय जी गई जता तस मोटर अखलम उस द गजुई बाय हम पिस दी बाय ल नवीन जी गवा अखले हम बाय अवन नंबर शी कचिर यो कंडीशन इम गलत कदत मोटर ना खस्तले की یعنی زمان خبری ادب دادے پا اینڈ اپریٹر کی سمر کنڈیشن نے چھی ٹول بائٹس بھی یا دو ادری سلو پین سمر کنڈیشن چھی گور کس راشم دل ڈبلیو 3 سکول اگتا ویس کوڈ تا دا کوڈ ما دس دا میں کمنٹ کر صحیح دا میں کمنٹ کر پکار دیو ام بیک در کو اندر تا پلاش کی گورا دل تزر اعظم اینڈ اپریٹر تا گور دل تا ما دل تا زلی کما دل تا زور توای ما فرض کما واخست ریزلٹ او ریزلٹ کی دل تا زور توای ما سی ایکس چھی دا ایکس x and y دلتا میولیکل x and y او دلتا کمی داوا خست زدلتا میں ڈاکومنٹ یوزل کوڈ لکم بیادتا زدتا شکاو ما او دلتا میں اردویلی چی ریزلٹ راتا پرنٹ کا او دیزے کی داز دسی اخلما 30 پیج میں کنٹرول ایس کا رازم دلتا کروم تا او دلتا کی زگور ما تا 30 پرنٹ کئی 30 دل تک x y دل تک 30 ریزلٹ پر دخل زیو بل کار کوم دس نه چیک کوم دل زر اعظم گورا دل تزور توای ما دیز کی سی x یا دی کی می ترو اچو دی کی تابیر ته کوټ صحیح دی دا دی کی دی داوی دیز کی ز ترو اچو نمبرز نا شو ما کز چیر دل ته ترو اچو ما او دی کی ملان دی فالز واچو دی دی ڈیٹا ٹائپ چھے دا ڈیٹا ٹائپ شو دا یدی ڈال ڈیٹا ٹائپ شیئر ہے یدی ڈیٹا ٹائپ شیئر ہے یدی ڈیٹا ٹائپ نمبرز نمبرز دا ہا دے یم سٹرنگ یم نمبرز یم دا ہا دے ارے نا غم نہ دے ہاں ارے نہ دے بالکل ہاں سٹرنگ ہم نہ دے نمبر سٹرنگ ہم نہ دے نمبر ہم نہ دے یو ڈیٹا ٹائپ بل یو من وی لے چ سر کی بی راضی چھ بولین دے کنا نو دی ڈیٹا ٹائپ چھیلے اگر زمون سر چھیلے بولین ہو کنا بالکل بولین دے اس دل تا زور توائی میں ٹرو او فالس او ٹرو فالس چھیلے دی دی اگر ڈیٹا ٹائپ بولین دے با بولین کی زمون سر ہم داد بھی دی اگر ٹرو بھی یا با زمون سر فالس بھی اس دل تا کیوں گوری زو داد بار چکو ما چھے داد بار میں دیکھی واچھے وال ریزلٹ کیا ریزلٹ میں دل تا پرنٹ کر کسی دل تراش ما تا سا پرنٹ کئی فالس را تا پرنٹ کئی ولی فالس پرنٹ کی گی زکا فالس پرنٹ کی گی چی دل تک یو زمون سر ترو دے بل زمون سر فالس دی تا تو میں نوٹفیٹ کی ٹول معلومات تو لکھا چی مطلب یو کنڈیشن ہم زمون سر فالس ہو مونگ سر پروگرام چھے رہے فالس دے کچی ری دام فالس کم بورا پیج میں کنٹرول ایس کو کنٹرول ایس فالس کہ دل تا زبیر در آشن دام زد ترو دام زد داد زد ترو اخلم او دام زد ترو اخلم پیج میں کنٹرول ہے اس کو اس مقدس سے پرنٹ کی گی ترو پرنٹ کی گی سمر کنڈیشنز چتا سرے دی بائی ٹول کنڈیشن ترو بھی دادا تب یا پا کنڈی مونگ بیا ایف ایلز روز تا وائی ایف ایلز کے بیادر تا مکمل دا کم پروگرام میں چیر تا وقت بیدی مثلا یو کس ایج بائی دا غا یعنی ہم یعنی یو کس مطلب خبال زوی تا وائی چتا بائی حوال نمبرہ شے ہم مطلب پیسے دی بائی لگی نجی گی دا مثال تا مکمل کار کوم بیا سیدا اس دا پر صرف دمرا پوشا چی اینڈ آپریٹرز کی زمون سر سمر کنڈیشن چی بھی ٹول بائی تھرو بھی کچیر دل دا اولی نئے کنڈیشن زا فالز واچن گورا فالز پیج میں کنٹرول ایس کمون سر دل دا فالز راک کری یعنی سمر کنڈیشن چی دی ٹول بائی تھرو ہو سی گی اور پس دی زمون سر چی دا اور پس دی زمون سر دا زمون سر اینڈ آپریٹرز کی خبری بھی اینڈ کی کم جی کی سوال شتا بل زمون سر اور دے پا اور آپریٹرز کی if any of the two operand are non zero then the condition become true pati ki bad aakhir khilaf the kachir yo condition hum zamun sar pak true program zamun sar true the gora kadal da zara sham sayda sirf didi pa zada to or likam or operators
یو کنڈیشن هم تری ګور پدې کې یو کنڈیشن ترشتہ دا دوه دانی تری دی ا دې ریزلټ زموږ سره تری دا پدې کې دې کې زموږ دام زموږ سره تری دا ځکه دا ګور دام تری دام تری یو ریزلټ هم زموږ سره ک تری تری دی ګور دې کې ټول فالز دی بس دا فالز دی صرف دغه بز دې زن لګ جدا کم ستات معلومات شي یعنی اولینې یو یو سټیټمنټ چې زموږ سره فالز راځي هغه فالز دی چې ټول فالز وي نو په تری کې چې ټول تری وي تری دی پدې کې چې ټول فالز وي فالز دی په نور دا صرف دا دوه ټکی ستکه पत्रू के यानी पर एंड ऑपरेटर की यू कंडी यानी टूल कंडीशन ना का थ्रू जमुन सर तुरे है ना फाल्स दे प आर ऑपरेटर की सी टूल कंडीशन ना फाल्स पास दे करना नोट थ्रू दे उस जो करे दंत क्यों करे दा थ्रू दे वली थ्रू दे जका दा का थ्रू दे च दंत क्यों करे दा कंडीशन थ्रू आ गले दा तुम सर थ्रू का फाल्स दा फाल्स दे से फाल्स यो पर बर रा गले दा बस पाकम नु दिल दा जमुन सर दा छे दिल दे क्यों करे थ्रू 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 दा जमुन सर نو په کوم حالات کې زموږ سره فالز کیږي کله چې ټول کنډیشن نه فالز وي کله چې دغه په پیوس دغه کې سټیټمنټ یو د غیر ترو په فالز کې ترو وي په فالز کې یو دا نه هم ترو سی کی ترو ده ترو ده او په اور کې کې یو دا نه هم ترو وي ترو کیږي په ان اینڈ اپریټر کې کې یو کنډیشن هم فالز وي زموږ سره فالز ده ور کدل د زرا شم دی ځکه دل دی دی پسې اور لیکم بیا اور اپریټر دا لامی لري صحیح ده دا لامی لا انټر نه بار لیک انټر نه بار دا لامی دی شفټ سره به ونیسی او اس کا دا ګور دی انټر نه بار دی کی بورډ کې دا دی شفټ شفټ لدی بٹن سره ونیسه شفټ ور ګور هغه امر اغله دا غلم ګور جو دا پیج کنټرول اس کوما इधर रिजल्ट मात से प्रिंट की गई फॉल्स ट्रू उसका ये रिजल्ट ट्रू राजी ट्रू राजी जका ट्रू राजी चे आर ऑपरेटर की कयो कंडीशन हम ट्रू विजम सर प्रोग्राम थ्रू द पेज कंट्रोलर्स होगरे ट्रू दिस इज इजीली कम हम डेल्टा दिस के या डेल्टा मावाखस डबल कोट इदी पेमेंट्स की डेल्टा जली कम से और ऑपरेटर से या और में उली के सही दे बस और में वाखस्त दिल दा हमजे उपला साखला हम दा में काफी को कंट्रोल सी आउ दिल दा लांदे में कंट्रोल वी को दिल दा मा दिल दा में उली कर वन आउ दिल दा में उली कर टू दिस इज इजर आजम दिल दा मा वाखस्त एंड आउ दा लाइन में हम काफी को कंट्रोल सी दिल दा लांदे में कंट्रोल वी के स्टार्ट द दौड़ पर खुशी दिल दा में उली कर चदा जमुन सरा एंड ऑपरेटर दे او دا زمون سره 1 دی او دا زمون سره 2 دی او دې ځکه زه ورته لیکم پلس ډبل کوټ دلته مې واخسته بیا پیج می کنټرول اس ک زرا زم ګورا اور به مونته ترو خې دا به مونته فالس خې وګورئ دا مونته ترو دا فالس خې ولې فالس خې کله تاسو دې هغه ویلیو زم پرنٹ کړئ دلته زه ورته چې ډاکومېنټ ډاٹ رائټ ډاکومېنټ ډاکومېنټ ډاٹ رائټ او دې ځکه نه دلته دلته ما واخص ډبل کوټ کې ما واخص د ایکس قیمته چې د ایکس قیمته چې هر څه ده هغه ما تراکا او دا می کافی کړی زنه کنټرول سی او د تلاندې می کنټرول وی کو او د دې کې زه تم چې دی وای قیمته راکا او دلته می هم ورته ولي کو وای او د دې کې زه باید یو بی ار ام واخلم سیدا نوی لاین تلاړ شي بی ار او دلته هم ز پلس ډبل کوټ کې بیار خاخلم پیش می کنٹرول اس کا راغلم دل تو گری دا زمون سر پدی کی زمون سر فالس سٹور دے پدی کی تری سٹور دے او اس دا زمون سر او گری دا زمون سر فالس کی او دا زمون سر ترکی کی دا فالس کی زکا یو کنڈیشن ہم چپا کے فالس ہو پا اینڈ کے زمون سر فالس کہ یو کنڈیشن ہم ترو زمون سر ترو دے نو اینڈ اور کے سوال پختا نشتا گورا اور پسی زمون سر چیئے دا ناٹ دے ناٹ سے کار کئی نٹ چې ده کچری یو سټیټمنټ تاسو سره ترو هم یو تاسو فالس کی دلته سوي ریورس د لوجیکل سټیټ اف اټس هغه ریورس کیږي مطلب ا دې هدف دا ده کچری تاسو سره یو کنډیشن ترو وی هغه تاسو سره فالس کوي دا ټول کوډ ما کمنټ ته کمنټ کوم زه که په کار دی بیا د پلاش کې در کوم د زرا سم ګورا دا مې دې سکرول کو دلته زرا غلم دې ځکه چې ورته وایم ګورا دلته دلته زرا عالم دلته زوس ګور دې چې زور توای ما ریزلټ یا ریزلټ دې چې ما ټول ډاکومېنټ ډاٹ رائټ صحیح ده دې کې نه نه دلته زور ته لیکم اینڈ اپریټر یوز کوم زور توای ما سیدا غا ایکس چې دی ایکس
پر دې ځای کې زه دلته زه ریزلټ دلته ریزلټ یا د زی په نوم باندې زی په نوم باندې ما یو وریبل واخیسته دلته زه د پرانتیز قوسو دننه دلته زه ورته وایم سی ندایا یعنی ناٹ او دلته ما ورته ویلی سی دا وای اینڈ اوس ګوره که دلته زه اینڈ آپریټر اخلم اول ګوره اول زه اینڈ آپریټر دلته کار کوم فرض که دلته زه لیکم سی ایکس اینڈ وای یدی ریزلٹ زمون سره ترو دا کا فالس ولی نه اینڈ آپریٹر خو مې دا اوس چرته ویلي که نه اینڈ آپریٹر دی چې مطلب دلته کې فالس ترو دی صحیح ده اوس دلته کې یعنی دا دلته زمونږ سره فالس پرنٹ کیږي فالس ځکه پرنٹ کوي مونږ ویلو که چېرې دا سټیټمنٹ چې دی دا سټیټمنٹ یعنی ایکس سټیټمنٹ زمونږ سره فالس دی وای سټیټمنٹ زمونږ سره ترو دی نو دلته هم زمونږ سره فالس ځکه پرنٹ کیږي چې په دې کې دواړه سټیټمنٹونه باید ترو اوسي دا بتا تا مثلا دی کی تا ہا وقت صحیح پوچھ کے دشکل چھ منگا کنڈیشن زوی دے ایف ایلز کنڈیشن باقی کی بہتر تو پورا مثال نہ دے کی کار کوم اس دی ریزلٹ زمون سر چھ راضی فالز راضی اما ما تا سٹارٹ کی ویلی چھ دی دا اینڈ اپریٹر دا ہو اینڈ اپریٹر دے ناٹ چھ دے ناٹ کچھ ریو سٹیٹمنٹ ٹرو اگتا تا فالز کی او کا فالز اگتا تا ٹرو کی گور دل تے رازم سنگ ترو کی سنگ فالس کی دا میں پرنتیس قوسونه کی نہ واخستل سیدا دل تے زیو پرنتیس قوسونه نہ نخلم پدی کی نہ نزد دار تا دی اغه کوڈ اخلم زکہ کہ واغه دوا نخلم بیان پیگی دز کی من دایو اچولا ایدی مطلب تا دے کہ دا کوڈ تا سر فالس ہم ودا تا ترو پرنٹ کی دل تے ماتس پرنٹ کر ترو چونکہ اصل کی دسم سر چھ دے دسم سر فالس دا نو دی اینڈ ناٹ اپریٹر چ دے دی کار دا دے کہ سٹیٹمنٹ تا سر فالس وی اغه تا ترو کی او که ترو وی تاسو فالس کی یو زل بیا دلته لیکم ګوره دلته مې واخست پرس کما دی ا په نوم واخست او په ا کې نه نه دلته مې پرانتیز قوسونه واخست دلته څه کار کوم دلته زور ته ما چې زی دلته کې ورته هم سیدا دواړه سړي دلته مې دسه واخست اوس مونږ ویلو کچیر تا یعنی په دې دواړو کې یو کنډیشن هم چې ترو وی مونږ څه پرنټ کیږي ترو پرنټ کیږي اوس دلته کې دلته کې زه ا پرنټ کوم ا قیمت مونږ ته سورا کوي ترو برا کئی کنا اے بمونگ تا ترو را پرنٹ کی گی او زی مونگ تا ترو پرنٹ کی گی زی والی ترو پرنٹ کی گی زکا تا ناٹ یوز شا بیدے سرا زی پیچ کنٹرول ہے داو گورا ترو او دام ترو دوارا ترو پرنٹ کی گی گدا یو تو غاڑی چھ فالس کے دا ایز فالس کوما دا ایز فالس کوما اے کومی ہو دے دلتا زرازم دے اے که ا پالس کول غواړي دل تراش دل تو تولی کا ناٹ صحیح ده دا بز پرنتیس کو دی قوسونه کې واخلم او دې ځکه ګوري اوس ما ته دا یعنی دا اوس مونږ ته دا سټیټمنټ زموږ سره ترو کنه دا اوس مونږ ته فالس کی ګور فالس یعنی اوس سټیټمنټ ک ترو وی هغه ته فالس کی او ک فالس هغه ته تا ته ترو کی دا زموږ سره چی او دا زموږ سره اینڈ اپریټرز اینڈ ارے دا زمون سره لوجیکل اپریٹر پر لوجیکل اپریٹر زم دا دری دانی دی زمون سره چې اینڈ یا اینڈ دے اور دے او ناٹ دے دا دری وانا او بل زمون سره کمپیریزن اپریٹرز اریتھمیٹک اپریٹرز او اپریٹرز نور مو چی ویلی چې زمون سره دا اپریٹرز دی زمون سره یعنی مونږ کوم اپریٹر اوسه پوری ویلی اریتھمیٹک مو ویلی اساین مو ویلی کمپیریزن مو ویلی لوجیکل اپریٹرز ور پسې مونږ سره دغه دوه دانې پاتې شول په دې دوه باندې سبا خبرې کوو چې کنډیشنل اپریټرز څه دي او ټایپ اپریټر په کنډیشن اپریټرز کې دا دواړه درته بیا الته کې کار کوم چې کنډیشن اپریټرز کې په دې باندې بیا دا خپو هيږي چې دا دواړه باندې یعنی دا دواړه چې دي دا د تبیا په کنډیشنل اپریټرز کې کار کوم کنډیشن اپریټرز کې د مثالونو ډیر کار کوم دا ټول چې دي دا بر سلور چې دي یدي سلور باندې مثالونه د تبیا کنډیشنل اپریټرز کې کار کوم اف ایلس کې بیا په ان شاء الله په باندې خپو شي دي زه پوری کوم چې سوال پښتنه شته هغه سوال چې دي کړه واغه هم حل شو یا پاتې نو اخ د جن مغم سره بدل کیدلو یو به لیکل شي یو البته ګورم هغه زه پوی شو ګورم د سلی کلو کنه ڈاکومنٹ ڈاٹ رائٹ تاویل دلتا دی جمع ڈیر لی کری گورو که دلتا سو سویما چی ما تا ایکس پرنٹ کر دلتا می جمع واخستا بیا مساوی یہ دی مساوی کار دا دے چی ما دلتا بیا و لیکل ایکس یعنی یا دسی لیکا ما گورا دلتا زد دسی ما ایکس و لیکا دلتا می ڈبل کوڈ کے ایکس واخستا سیدا دلتا می ارتویلی ما تا جمع راکا بیا می دلتا ارتویلی سی ایکس
یدی مطلب دا دے چاول ما تا ایکس شو کا در تے مساوی مواخذہ گرا یعنی ایکس مساوی دے لوائی سر کدا زو گرم گرا ایکس مساوی دے لوائی سر فالز تے اما غ فالز ما تا پرنٹ کدا زدی دی پزے در تلی کما شل صحیح دا یدی پزے می پرس کولی کلاس پیج کنٹرول اس کوم در تا ما تا وے ایکس سو دا ایکس لاس تا او دی جی کی ضرورت دل تلی کما جمع او دل تے ڈبل کوٹ کی ضرورت تلی کما سی مثلا تما ور تل کل وای او دل تلی کم چدا مساوی دا جمع او دل تے کی زما وای وخت گور کی ز پیج کنٹرول اس کما دل تما توی گور دادی ایکس ٹائم چو دادی وای ٹائم چو اما دا جمع کار دا دے چی داش اغا چی دے دای دا سٹرنگ ل دی نمبر نہ جدا کو دا سٹرنگ ل دی نمبر نہ او ل دی نمبر نہ جدا کو دی سپیس کار نہ کی دا کنکنیٹ کوی یعنی مطلب دا ل دی نہ سکی دی سری جدا جدا کوی تے نہ کدا تے نو دسی کی بدل دکی ایرر تو اثر چوری صحیح ہے یعنی دل کی پلس بائی دوی دی پلس امدا کار دیکھ صحیح کنکنیٹ کول دی کنکنیٹ یعنی دل بیا اثر پلس او خود دل کتو نی وی لین ترات ول غواڑی دی جی کی نو دل تے یو بل کوڈ واچو دسی او دی جی کتے پلس واچو او دی جی کی ولی کبی یار دی سر بائم بائی دی ولی کی دس کتے پیچ کنٹرول اس کی دل تا سر تو کر لان دی لین ترا یا تک دل تے بیار نا چ دی جی کی بیار اس ما چوا بیار پدی وای کی واچو وای کی دا پاک کا دی وای کنا نہ دیزی کی بیار ولی کدل دی سیم کا ویشی زک منگا بیار پکار دے واغه و ڈبل کوٹ کی چھتے ہر سنگ دی کی گور تا سر بیام نی وی لین ترا صحیح دا کدی نہ تدا بیار پاک کے بے تا سر دا نی وی لین تن ناراض گور کدا سر پاک بے نی وی لین تن ناراض کنٹرول اس کنے وی لین ترا نہ وے سوال پختنا نشتا وہ گورا ہر جگہ دی سوال پختنا وی زمانہ نمبر ہم دا سرشتا دے ہر جگہ چ سوال پختنا وی کولش دی زکی زرت بیا ہم لکما سپراتا وی شپک دیش سالور پنزو سپر وشپ نامی واتس اپ نمبر ہم دے دی بان واتس اپ میں مشتا دے ہر جگہ سوال پختنا وی کولش اوکے بس دے